السلام علیکم ملګرو د پریویس لیکچر کې مونږ په باټم نیویګیشن باندې خبره کوله او په فریګمنټس باندې خبره کوله نو باټم نیویګیشن چې دا مونږ کمپلیټ کړو خو فریګمنټس کې باندې کار کوو او پلس مونږ سره یو لایبرری د ایمیج سلایډینګ لپاره هغه به یوز کوو خو دا غي نه پهله که تاسو وګورئ چې دا اپ لانچ کما نو ما سره دی چې هوم سلیکټډ دی خو هوم فریګمنټ ښکاری نه کله چې زه دلته کې کلیک کما نو الوم دا هوم فریګمنټ ښکاری شي نو فرست اف اول خو کول دا چې څنګه اپ لانچ کما نو بای ډیفالت هم سره دا آیټم سلیکټ ودی چې پکار دی چې موږ سره هوم فریګمنټ راشي نو څنګه چې دا دغه لانچ شي زه به یو فنکشن جوړ کوم چې شو هوم فریګمنټ او دلته کې به زه الټ انټر کوم او دا فنکشن چې کوم دا به په دې کریټ کو سیمپلی زه به داسې وکړم چې دې ځای نه به څه لاینز چې دی کاپي پیسټ کړم لکه موږ ته به د فریګمنټ مینیجر او فریګمنټ ټرانزیکشن ضرورت وي نو دې سره به کېږي دا چې کله زه دا اپلیکیشن لانچ کما هم سره چې مین اکټیویټي راځي نو بای ډیفالت هوم به سلیکټډ وي او موږ سره به دې ځای کې هوم فریګمنټ چې کوم دی هغه به ډسپلی کېږي ښه اوس د هوم فریګمنټ سره به څنګه کار کوو نو اوس دې طرف ته راځو دې ځای ته زه رالم او لیاوټ کې ما فریګمنټ انډرسکور هوم کوله وکړو نو دا هم زه د فریګمنټ لیاوټ فایل دی او چې کوم د دې ریسپیکټیو جاوا فایل دی نو هغه د هم سره هوم فریګمنټ نو نن به موسټلی زموږ کار چې کوم دی په دې دوو فایلز کې وي فریګمنټ هوم ایکس ایم ایل او ډاټ جاوا چې کوم فایل دی موږ سره نو په دې کې موږ سره حاضر سات چې کوم دی فریم لیاوټ دی او پای کې موږ سره ټیکسټ ویو دی نو فرست اف اول هغه د لیاوټ ټیک کو نو زه رالم او دې ځای کې ما واخیستو لیټ سپوز موږ واخیستو لینیر لیاوټ او دې ته به زه اورینټیشن ورکړم ورټیکل او دا ټیکسټ ویو چې دا به زه ریموف کړم نو فلحال زه دې ځای کې یو کارډ اخلم په کارډ کې به راځي د IntelliLogics لوګو به راځي او ورسره به بولډ ټیکسټ کې IntelliLogics راځي نو زه ما چې کارډ ویو والا ورت چې کوم دی دا به ورته میچ پیرنټ کو او هایټ چې کوم دی دا به ورته لیټ سپوز 100 DP ورکو او د دې چې کوم کارنر ریډیس دی هغه به ورته ورکو 16 DP او الیویشن به هم منشن کو لیټ سپوز 16 DP او په دې کې به موږ یو لینیر هوریزونټل لیاوټ والو میچ پیرنټ ریپ کنټینټ او اورینټیشن ورته کو هوریزونټل نو په دې کې حاضر سات چې کوم دی زموږ یو ایمیج ویو په کار دی دې ځای کې او په دې ځای کې به موږ سره ټیکسټ وي تاسو دې کارډ ویو ته مارجن هم اګستی شي زه چې د څلور واړو سایډونو د لیټ سپوز دا 16 DP وي چې د بارډر سره دا ټچ نه وي دې ځای کې به زه واخلم ایمیج ویو او لیټ سپوز دا 80 DP د دې ورت شو او 80 DP د دې هایټ شو اوس دې کې زه یم چې هم سره د IntelliLogics لوګو راشي نو لوګو حاضر سات ما سره نشته نو زه به دا لوګو دې ځای نه اوچته کړم او دا به په پروجیکټ کې پیسټ کړم ډرا ولته به راشو او دا لوګو چې کوم ده دا ما پیسټ کړه نو زه اوس د ایمیج ویو ته ویلی شم چې SRC څه شی دی د دې SRC دی @drawable او لوګو نو دا هم سره لوګو چې کومه ده هغه راله په دې کارت کې دننه تاسو به پرندو وزنو درځي خو بس دا سحر ټایم دی او ماشاءالله پرندې ډېرې دلته اچھا اوس دا چې کوم ایمیج دی دا
یو خو بالکل د سایډ سره جنګیږي او بل دا چې دا لږ سنټر کې پکار دی. نو زه به یو خو دې ته ورکړم مارجن فرام د لیفټ چې کوم دی لیټ سپوز د RDB شو او دې ته به زه لیاوټ ګریویټي والم او دا به سنټر ورټیکل کو. بلکې که دې ځای کې دا کار نه کوي نو تاسو څه کولی شئ، تاسو چې کوم دا مین لینیر لیاوټ دی د دې ګریویټي واخلي او دا کوي سنټر ورټیکل. هایټ هم د دې میچ پیرنټ کوي. اوس تاسو کتلی شئ چې موږ سره کارډ ویو ده، په کارډ ویو کې لینیر لیاوټ دی او لینیر لیاوټ چې کوم ګریویټي ده نو هغه سنټر ورټیکل ده، مطلب په دې کارډ کې به په دې لینیر لیاوټ کې به هر څه ورټیکلی سنټرډ وي. سیملرلی د ایمیج ویو سره دې ځای کې به زه یو ټیکسټ ویو واخلم، میچ پیرنټ ریپ کنټینټ او ټیکسټ کې به واخلو IntelliLogics او د دې IntelliLogics ډېر وړو کې لیکلی شوی دی. نو یو خو د دې ټیکسټ سایز یې واکو، لیټ سپوز دا شو موږ سره 18 SP او ټیکسټ سټایل چې کوم دی دا به ورته کو بولډ. خو 18 SP هم دی ځکه ډېر وړو کې دی، نو دا به کو 28 SP. سره به ګزاره وکړه او د دې ټیکسټ ویو چې کوم دی د لیفټ نه به موږ مارجن وارو چې د ایمیج نه دا لږ دغه شي. مارجن فرام د لیفټ لیټ سپوز 16 DP. نو دا موږ کارډ ډیزاین کو، موږ سره په دې کې په کارډ کې لینیر هوریزونټل لیاوټ دی، یو پکې ایمیج دی او بل پکې دا ټیکسټ دی. اچھا دې نه پس زه غواړم چې موږ سره دې ځای کې یو ایمیج سلایډر وي او په هغې کې چې کوم دی نو ایمیجز چې کوم دی سلایډ کېږي داسې. نو ایمیج سلایډنګ دپاره یو خو دا دی چې موږ سره ایمیجز پکار دي. نو ایمیجز چې کوم دي هغه به زه دا راوچت کړمه، دا 15 ایمیجز به زه کاپي کړم او دا به زه په ډرابل کې پیسټ کړمه. نو موږ سره په ډرابل کې دې ته نمونه ورکړی شوي دي 1 2 3 4 او 5 دا ایمیجز موږ سره راغلي. اچھا اوس ایمیج سلایډنګ دپاره چې کوم دی موږ به یو لایبرري یوز کوو، دا لایبرري دا ایمیج سلایډ شو، د دې لینک به بیا زه په ډسکرپشن کې پیسټ کړم. نو دا لایبرري به موږ یوز کوو. لایبرریز ډېرو خو دا لږ سمپل و ایزي ټو یوز و، نو په دې کې تاسو دا قسم سلایډر جوړولی شئ چې په کوم کې ایمیجز سلایډ کېږي. خو د یوز کولو نه پهله به موږ دا ګریډل کې د دې چې کوم ډیپنډنسي ده هغه به ایډ کوو. نو ریپوزیټریز مطلب دا هم سره هم ګریډل فایل کې به پلیس کوو او دا به ډیپنډنسیز کې پلیس کوو. نو دا لاین ما دې ځای نه اوچت کو، رالم پروجیکټ ته او چې کوم دا بلډ ډاټ ګریډل دی پروجیکټ لیول دې کې به موږ سره آل پروجیکټس وي او په دې پروجیکټس کې به موږ دا لاین چې کوم دی دا به پیسټ کو، سینک کوي دا او ورسره چې کوم دا امپلیمنټیشن ډیپنډنسیز کې به دا منشن کوو. نو دا هم ما دې ځای نه کاپي کو او دا به اوس موږ دې بلډ ډاټ ګریډل فایل ته راځو. انټرنیټ تاسو سره پکار دی چې اویلیبل وي دې ټایم کې. بلډ ډاټ ګریډل ما اوپن کو او دې ډیپنډنسیز کې چې کوم دی موږ به دا پیسټ کو او دا به هم سینک کو. نو دا به ډاونلوډ شي دا لایبرري زموږ پروجیکټ ته. اوس دا لایبرري به یوز کوو څنګه؟ نو دې ځای کې به تاسو ته ټول انسټرکشنز میلو شي. اچھا لیاوټ فایل کې چې کوم دی موږ به دا ټیګ چې کوم دی دا به پلیس کو. نو دا دې ځای نه ما کاپي کو رالم پروجیکټ ته او چې کوم موږ سره فریګمنټ دی فریګمنټ هوم د دې کارډ ویو لاندې به زه دا سلایډر چې کوم دی دا به پلیس کوم. اچھا ریپ کنټینټ او هایټ چې کوم دی لیټ سپوز دی ته به زه ورکړم
400 dp او ورت چې کوم دی دا ورته کو match parent نو دا هم سره image slider وي په دې ایریا کې چې کوم دی images به sliding وکړي نو دا خو XML کې کار وکړو اوس راځو چې موږ په جاوا کې به کوم کوډ لیکو دې لپاره خو که تاسو وګورئ نو زموږ چې کوم دا د جاوا فرګمنټ دی ډېر زیات بوایلر پلیټ کوډ دی دې ته ویلی شي بوایلر پلیټ کوډ نو دې کې چې کوم دا unnecessary کوډ دی دا به زه ریموف کوم چې کوم موږ ته فلحال ضرورت نشته دا کنسټرکټر به تاسو پرېږدئ چونکې هغه ځای کې موږ په اکټیویټي کې آبجیکټ انیشلایز کوو نو دې کنسټرکټر ته ضرورت راځي دې اون کریټ ته هم ضرورت نشته او چې کوم موږ سره دا کمنټس دي دا هم ریموف کړي نو دا ډیفالت کنسټرکټر پکار دی موږ سره دا ځکه پکار دی چې موږ دې ځکه په اکټیویټي کې نیو مطلب آبجیکټ انسټنشیټ کو نو ځکه هم سره دا دغه پکار دی ډیفالت کنسټرکټر خو زوم زیات تر کار چې کوم دی او په دې اون کریټ ویو کې وي او موږ دې ځنه سر دا میثډ ریټرن کوي ویو مطلب دا فرګمنټ کم یو ویو ډسپلی کوي نو فرګمنټ انډرسکور هوم دا ویو ډسپلی کوي کوم چې موږ سره دا لیاوټ دی چې دې کې په ټول نه پهله هوتا سو ویو لیکي او دا چې کوم ویو دا به ریټرن کوي دا نه پس چې کوم دغه ځای کې موږ سره image slider دی د دې زونګه ریفرنس پکار دی نو زه رالم او دې ځای کې ما یو ویریبل ډکلیئر کو image slider او دې ځای کې به تاسو لیکئ image slider is equal to view.findViewById ډایرکټ تاسو find view by id نشئ کولی ډایرکټ find view by id به کار نه کوي تاسو به view.findViewById سره کار کوئ چونکې په دې ویو کې دننه موږ سره دا باقي کنټینټس دي نو ځکه موږ لیکو view.findViewById او دې سلایډر ته موږ څه آی ډي ورکړی دا د دې آی ډي دا image_slider نو r.id.image_slider دا هم سره د image slider چې کوم دی آبجیکټ رالو اچھا اوس دې لپاره نور څه پکار دي موږ سره یو لیست پکار دی of type slide model او موږ بس کو پدې کې چې کوم دی نو تاسو یو خو URL هم اډ کولای شي مطلب د نت نه هم ایمیج URL پلیس کولای شي یا چې کوم ډرابل کې موږ سره ایمیجز دی هغه هم ډسپلی کولای شو نو دا پتا سو ډیپند کوي کلر سپوز تاسو سره آنلاین س ایمیجز شته دا غي URL ورکي تاسو هغه سره ټایټل هم پلیس کولای شي یا جست تاسو چې کوم دی نو د ایمیج URL یا د ډرابل د هم ورکولای شي دا اصل کې اوورلوډډ فنکشن دی اډ دې کې دا چې کوم د دې کنسټرکټر د سلاید ماډل نو هغه یا هوتا یا URL او یا ډرابل ایمیج ورته ورکي یا URL او ډرابل ایمیج سره سره تاسو ورته ټایټل هم ورکولای شي نو ټایټل هو ورته زه فلال نه پاس کوم مو ورته جست د ایمیج چې کوم ډرابل کوم سره کوم ایمیج دی اب ورته وخیو او بیا بس کوي دغه چې کوم لیست ته دا به د سلایډر ته پاس کی نو زه راځم او دې ځکه زه یو ارے لیست اخلم ارے لیست اف ټایپ ټایپ څه پکار دی ټایپ چې کوم دی نو هغه سلاید ماډل پکار دی سلاید ماډل او دا کلاس به تاسو سره ال راځي چې کله تاسو دا لایبرری چې کوم دی دا شامل کی په خپل پروجیکټ کې image list is equal to new array list او image list dot add دې ته موږ د سلاید ماډل آبجیکټ چې دا ورته پاس کو نو نیو سلاید ماډل او دې ځکه ورته زه چې کوم ډرابل کوم سره ایمیجز دی اب ورته نو زه ته چې r.drawable.1
او وسره چونکه زه ټایټل نه پاس کوم نو زه به ورسره نل پاس کوم دغه شانتي زه به دا کاپي پیسټ کوم او موږ سره ډرابل کې 2 3 4 او 5 پنځه ایمیجز ورتونګه پاس کړل اوس چې کوم دا لیست ته دا ایمیج لیست دا بونګه دی سلایډر ته پاس کو نو ایمیج سلایډر ډاټ کوم فنکشن دی ډاټ set image list او د image list چې دی هغه نوم هم image list دی اوس دا به ایگزیکیوټ کو او ګورو چې موږ ته سلایډر ښکاري او کنه ښکاري نو اپ لانچ موږ سره او دا بروم سره هغه کارت دی او کارت نه پس چې کوم دی موږ سره دا سلایډر دی او دې کې دا ایمیجز چې کوم دي دا سلایډینګ کوي نو تاسو لري دا سپیډ چې کوم دی دا هم کنټرول کولی شي او چې کوم 15 ایمیجز ورته موږ خولو نو هغه ایمیجز چې کوم دی به دې کې سلایډ کیږي دې کې تاسو نورم کسټمایزیشنز کولی شئ مطلب دې کې تاسو ټایټل پلیس کولی شئ دې سره تاسو چې کوم دا ډاټس دي دا پکې پلیس کولی شئ نو دا تاسو لږ وګورئ دا لایبرري که دې کې بیا څه تاسو ته کنفیوژن یا څه مسلې نو هغه زه انشاءالله بیا په نیکسټ لیکچر کې چې دی هغه زه ریموف کوم امید دی چې تاسو به دا لیکچر خوښ کړی وي او که چینل هم نه سبسکرایب کړی نو چینل هم سبسکرایب کړئ ډېره مننه او الله حافظ